بسم الله الرحمن الرحیم. دا کټل فروټ ته موږ په ډیری فارم هریچن کې چې کوم ټرایل بیس باندې دا د سوینګ کړی دا جناب ډایریکټر ډیری فارم هریچن ډاکټر مومن خان صاحب په واسطه سره د فاجک نه د دې توخه موږ ته وایي شوی او دا د دې څنګه چې تاسو یې دا ډېر خوشي ویری او د دې موږ ډېر ښه خصمانه کړی دا موږ د ټرایل اوس کوم دی په ملک حساب باندې چکو چې دوی وایي چې را دا 2.25% پیج غاړه کوي ټینګي او د فایو پروډوس هم دې سره کوي نه ټول پیسې ډیری فارم هریچن